مور چې کله دا ښکته کړی ده نو دې چې کتل نو هغه خو داسې کار یې ورسه کړی لکه چې په چاړه باندې غوسه کړي او کټ و جی سر دغه ستاسو د مخې د پرته ده دغه حالات دي تاسو یې وګورئ وسم جی سر دا پیمپر دی سر دا لاندې ټوټه ده د دې ډکې میچا ځینې ودرېږي ډکې میچا سره وینه ځي جی او بس پیمپر اوس مې ختم شوی دی خدای تعالی غریب یم شومه د هغې ولې علاج نه کوي دا د پروپین سیرپ کار دی ایا ولې د دې تبه د دې ټمپریچر د دې سم معمولی غونته کې زه خوښ شوم چې دی ولې پروپین سیرپ ورکو زه بس کور کې کېنم د رون می خبره وکړه د شپنه لګړې په هسپتال کې د 4 غنټې په هسپتال کې تیرې کړې هغه پرې خودو نه په هسپتال کې اتنی مو بجو نه والا سر د 2 بجو پورې ما زما ماشومه په واټ کې چانه داخله والا ما ډاکټرانو کو نو ډاکټرانو ډاکټر وکم ډاکټر لچ مونږ کله ټیم کې ورالو کنه نو هغه ډاکټر وچ نشته هغه په مری کې دا مری کې چکرې لګي کوم چې غټه ډاکټر کوم چې غټه ډاکټر دا په مری کې چکر سکته شه دا پیمپر دی پیمپر نه لاندې دا چې دا نو کپړه دی ماشومې ته د دینه اوسم بلیډینګ کیږي د دې عمر 3 کال کله ته بیا دا غې نه رسته چې مونږ لاړو نو هغه مونږ ته وچ بای لکه تاسو مونږ لا ک ارجنټ تاسو دا معاملات کوي نو مونږ 15000 روپۍ راکوي ک ارجنټ نه کوي بای نو ټیم بغواړي نو مونږ به تاسو 10000 روپۍ دا د پاکستان انصاف دی سر ارجنټ کې څه مطلب شي لکه چې مثال تور یک دم لکه وسې په دې سات چې کینو ته مونږ 15000 روپۍ راکې او که په دې سات نه کې مثال تور دی له موږ ټایم درکونو غواړم 10000 ټایم راکو لکه مثال سبا ټایم رال راکې دغه ټایم غتال راکې نو بیا موږ تاسو 10000 روپۍ اخلو نو سر لکه داسې واردات او داسې ظلم او داسې زیاتې او باغې کې زب خپل ماشومي حق د پاره زب پیسې هم ډکوم دا خو دا پښتنو وطن دستا په دغه پښتو باندې زه شړک د اسمان نه راچوم چې داسې بچي سره ظلم کیږي داسې بچي سره زیاتی کیږي او دا غي پلار چې په هسپتال کې تلته خپل بچي د پاره ویر کی هغه پرېس کلب ته ورځي او تلته 15000 روپۍ دغه کیږي دا خو ارجنټ پیس دی شپه چې و سره تیر کړ سار د پریس کلب ته دی بوت ولته څه چلو شو پریس کلب کې ما ته پوسو کو پریس کلب ول ما ته وی چې زمونږ نارمل پیس 10000 روپے دی او ارجن پیس چې کم دی هغه 15000 روپے دی د ارجن مقصد دا چې لکه زبتا لګې انټرټیم در کوم ګنټه پس پته راځي ستا لبه چې کم دن له هر ستا ته تیار ملاویږي نو لکه زبنن نه په پاکستان کې په خپل ملک کې په انصاف ځان لپاره پیسو مانی اخلم افسوس خبره دا چې شپه نشته چې دا ما ماشومه ګنټه یو نیمه ګنټه به وشه کیږي جاڑی او جاڑی یو आवाज وکي داغه سه به وشه شي بیا داسې تبي چې کله سر لزو کله خپل پلار دا خبرې کوم مونږ وری دي نو یقین ساته شرم راځي او دا را ته محسوسي کی چې مونږ یو دومره به حس معاشره کیو چې دلته کې د انصاف د پاره به ته جاړې د انصاف د پاره به ته خلکو سره جګړې کې د انصاف د پاره به ته پیسې ورکې بیا به ته انصاف ملاوي په کلی کې داسې دوه واقعي غانې کړې دي هغه کلی کې کړې دي ډیر کې کړې دي هغه یو د 6 سالو ماشوم دی یو زنانه تم لاسه چې ولې جی هغه بندنامې دلته راغلي په هغه بندنامې دلته راغل دي نو بیا نشي تللی د دې نوم دی زید زید نوم دی زید نوم دی عمر به 18 19 20 سال بس 20 سال عمر دی جی سر او د 8 بجو نه والا تر د شپې تر د 2 بجو پورې مونږ لکه د سپو په شان ته کې مونډي والی زمونږ هیڅ پرسانه حال نو خدای تبا که ته خو دا 15 میاشتې وشو چې ته د کیس کې را بل کیس کې مخ کې چې کم جرم دی کړي باغې کې راوته او نن تا بیا داسې یو د بچي او د ماشومې د قران سره داسې ظلم او یو اسیسټنټ جې مشو هغه په ډیوټي باندې مامور و او هغه په خپل نه باغې مری کې چې چکرې واخلې اسیسټنټ د خو چې دا زما د لیول کار نه دی دا زما د لیول کار نه دی لهدا لکه زه هیڅ قسمه سو دغه نشم کړی دا بیا څه ټیمه داخله کړه نو بیا تقریبا واجې د شپې 2:30 بجې ټیم او زما په ماشومې باندې سخت او تکلیف وپی 10:15 غنټه تاسو ولته لکه دا سي په دې پټواره مونږه استلې چغې مول مسلمانۍ د زه خدي خلکو ته حیران یم دا یو یو ټیم د قیامت ته خو ولې ناراضي هغه الله ته به تر پته ده بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګوره و می عدالت او زم تاسو قربا آیا شجر دا ځوان چې تاسو ته په شیشه کې ښکاری د د پغه کې چې درې کلنه جلوه دا د بچې ده او دې سره په شپږشتمه نیټه باندې ریپ شوی دی او دغه ریپ دا یو سلسله شروع شوی ده زمونږ په دې وطن کې خو زه ډیر په افسوس سره نن دا خبره کومه چې دا د زناورو معاشره نه بدتره معاشره ده چې شرط د دې هسپتال ته ځي
د ماسخوتانی 8 بجې دی اسپیټال ته رسی اتو نوال ته د 2 بجو پورې د اسپیټال کې چې دی ام ام سی اسپیټال کې د تا داخله د بچې نه ملاويږي یو یو ګټ تولی بل بل ګټ تولی بل بل ګټ تولی دا غریب چې دا سوګیدار دی د 15000 روپیه تنخواه ده دا غې نه پس ډیر ته مردان پرس کلب ته زیږي ورته چې 10000 روپیه براکه دا غې نه پس پتا ته دی بچې ته چې دی نو انصاف په ملاويږي الله به موږ ستا خبر چلو دلته ار یو سیس چې دی نو هغه په پیسو باندې دیږي دلته انسانیت چاکی نشتا دلته چاکی پختو نشتا دلته چاکی غیرت نشتا چې یو پلار دغه درې کلن جلوا سره دغه درې کلن بچې سره ریب شوی دی یو زناور چې دا دغه دویمه پیره وه او په هغه دویمه پیره کې چې دی نو دغه بچې سره دونه ظلم زیاتی کېږي او په هسپتال کې ډاکټر نه وي ډاکټر چې ده دغه اسسټنه وي چې هغه په مری کې چکرې وي هغه په مری کې مزې کوي د پلار سره لګي خبرې کوم جذبات ځکه لرو چې په کور کې به خوم دغه شانتې بچیانې لرو دا به خوم زموږ بچی ده تاسو ګورئ دا بې هوشه ده د دې نن شپږمه اومه ورځ ده تپوس کولو والا څوک نشته نه ده در له څوک دای چې رال ستا په دې غم کې پوره شریک یو تاسو سره ډېر زیات شریک یو سره خو لږه حوصله به کوي یقینا د ستا د اوښکې چې دا د بې وسې اوښکې دي چې دلته دا د ځناورو نه بدتر دي ده ته څنګه خبر شوې چې ستا د بچې سردارې پوچو دا لږ څوک او څنګه ستا د بچې اوچته کړه دا جی بسم الله الرحمن الرحیم دا زما موږ په دې ګاونډ کې یو ځای کې پاتې کیږو د مخکې پاتې کې هم دا وروسته پاتې کیږي دې داسې کار کړی چې زما د ماشومه لوبو له راکوز شوي د ښکته په پړوو کې ناسته ده دې زما د ماشومه د پړوو نه اوچته کړې ده مخکې تللی یو دوکاندار دی دوکاندار والله ورته ویل چې ته دا ماشومه چېرته بوځې هغې وچې دا زه داسې چکر له بوځم دی هلته دا ماشومه بولله ولله والم هغه ګنو ته بولله هر چېرته چې بولله زما د ماشومې سره داسې کار کړی دی زه په دغه ټیم کې بیا په ډپټۍ باندې وم دلته زه خپلې ډپټۍ باندې وم څوکیداري کوم جی زه په ډپټۍ باندې وم زما زنانه داسې کار کړی دی چې د هغه ځګې نه دا ماشومه دی بیا بې وشه شوې ده او بیا یې واپس راوسې په هغه پړوو کې هرته ولله پخپل را وستی دا جی تخرک مکمل لکه ما سره داغه د غشت دی جاو جی دې دا را وستی د پړو کې به و شرط ول لزما یو زپ بل دیم پلور کې زپا دی ګم لاندې پلور کې بیا ما سره بر کړی دار دغه پاتې کیږي جی جی دې چرته د کار نه راغل لین خپل زنانتی ویل چې ته دې بر کو دغه ته आवाज وکړي چې باید د ماشومه په دې پړو کې پرته دا وده ده نو دې کرایدار زنانه زمونږ ته کور ته आवाज کړي چې د ماشومه دغه شان په پړو کې پرته دا اوچته کوي نو زما مشره یو لور ده د نه لسو کالو ده زما دې زنانه دې ته ویل چې ته کوشش وکړې جنۍ او دا جنۍ راوخې جوا کله چې زما دا لور راغله دې جنۍ خواله نو زما دې واپس راغتل زما د کور والد ته ویل چې مور یو داغه خوبای پرتو کې می چازي کړی دي نو چې کله بیا زما زنانه راغله واغې هغه زنانه د ماشوم راوچته کړی دی بیا کله برخې جوړله نو بیا یو خرس د غسین والد د جته د دریو کالو ماشوم ته आवाज نشي کولی چې مال می چازي راغله زمي چازي وکما نو چې بیا دا کله وینځي نو دې ورته ویل چې باجی زما دا زګې خوګیږي دې ماشومې مور دې او جی دا خپل بیان هم خپل کولای شي جی دې ورته چې زما دا زګې خوګیږي نو دې مور چې کله دا خکه د کړې د نو دې چې قتل نو هغه خو دا سې کار ورسره کړو لکه چې پچاړه باندې غوسه کړی الله اکبر کاټ و جی نو بیا زمونږ دا کم چې نیک دې بیا لاړو پولیس والا ته اطلاع ورکړه نو هغه چې رااله نو ما د الک دې کمره کې دن نکړیو په طریقه مې دن نکړو چې مال دا لګه دغه نشي ونه تختی ستا په دماغ کې نه پد شکو شک نه وجي دا برا ایراس مونږ لیدل له ها او ټول کله نه مخ کې مده چل کړی دي دینه مخ کې دی په کله کې داسې دوه واقعي غاني کړی دي هغه دلته کړی کوبل ځای هغه کله کې کړی دي ډیر کې کړی دي هغه یو د 6 سالو ماشوم دی یو زنانه تیم لاسه چې ولې جی هغه بندنامې دلته راغلی په هغه بندنامې دلته راغلی نو بیا نشي تللی د سنوم دی د دینوم دی زید زید نوم دی زید نوم دی زید زید نوم دی عمر به 18 19 20 سال بس 20 سال عمر دی جی سر نو بیا چې کله دلته پولیس والا را لاغه ته چې مونږ دا میرزا د زما سره دی غلې کې پاتې کیږي الله دی ولډې عمر ورکی هغه چې دا وخت نو هغه ته لکه دی غون ډیټیل پته ده کنه نو هغه دلته دا وخړه الګ ټیک نه دا بدنام جی جی نو هغه دلته خصم وو چې ګوره خوده تباګه ته خو دا 15 میاشتې وشو چې ته د کیس کې را بل کیس کې مخ کې چې کم جرم دی کړي باغې کې راوته او نن دا بیا داسې یو د بچي یو د ماشومې د قران سره داسې ظلم وکړو نو دلته وو د دې ځګینه بیا غولاړه ته دا مجرم خو بوتلو ما زما د انیک بیا روسه په موټر سایکل باندې دا ماشوم مونږ بوتله هغه زنه پس بیا تاسو لاړې هسپتال ته دا هغه تانه بیا سر مونږ سره پولیسو به قیدا و مونږ سره هغه خپل گاډي کو مونږ لاړو
بیا اسپیټال ته اسپیټال ته چې کوم لاړ رور نو سر نو هغه تقریبا وا چې دغه 8:30 بجې ټیمو 8:30 بجو نه والا سر د 2 بجو پورې ما زما ماشوم په واټ کې چانه داخله ولا ما ډاکټرانو کو نو ډاکټرانو ډاکټر وکم ډاکټر لچ مونږ کله ټیم کې ورالو کنه نو هغه ډاکټر وچ نشته هغه په مری کې ده مری کې چکرې لګي کوم چې غټه ډاکټر ده کوم چې غټه ډاکټر دغه په مری کې چکرې نو مونږ دې تیز دکړو من وی شپې ده کدا چې سنو مې یو جی سر وی شپې او جی نو هغه نشته ده خو بای په مری کې ده او چکرې وای او زما ماشومه بای کله مونږ د دې وس مونږ رپورت راکې زما ماشومه اډمټ کولې نه اسپیټال ته دغه کول نه بیا زما زنانه فاسیدل او هغه بیا داسې چل کړي چې بای شور مورې کړي دي دا غې نه روسته بیا دیو داسې کار کړي دي چې بای هغه ماشومه زما په واټ کې داخل کړی دا بیا څه ټیمه داخله کړه نو بیا تقریبا واځي د شپې 2:30 بجې ټیمه زما په ماشومه باندې سخت او تکلیف وپی 10:15 غنټه تاسو ولدا لکه دا سي په دې پټوارې مونږ ایستلې چې غیم والي تر دغه ستاسو د مخې د برته د دغه حالات دي تاسو یو ګورئ وسم بلیډینګ کی وسم جی سر دا پیمپر دی سر دا لاندې ټوټه ده د دې ډکی میچاز نه ودرېږي ډکی میچاز سره وینه زی جی او بزه پیمپر وس می ختم شوی د خدای تعالی غریب یم دا ماشوم د سر تاسو په خپل د لاس کې دی وای ګوري چې بده ته بشته کې نشته دی تبه دا ټمپریچر دی بالکل سر ګرم نه تبه دا خاجی یو شپه دی وکړه په سپټال یو شپه رسخت کړی یو شپه می سپټال کې کړی د سر او یو شپه کې می هغه کې می دومره جنگ جګړې د هر ډاکټر سره کړی دی خپل بچی دا خپل له بچی دا پر اجازه خپل حق وړم لکه انسانیت نشته سر بیا کوم زما نور څه بس نه رسی پریس کلب ته دا غنه پس لاړې سر او دا پریس کلب ته بیا دا غنه روسته چې مونږ لاړو نو هغه مونږ ته وی چې بای لکه تاسو مونږ لا ک ارجن تاسو د معاملات کوی نو مونږ 15000 روپۍ راکوي ک ارجن نه کوي بای نو ټیم بغواړي نو مونږ به تاسو 10000 روپۍ دا د پاکستان انصاف دی سر ارجن کې څه مطلب شي لکه چې مثال تور یک دم لکه واسه په دې سات چې کینو ته موږ 15000 روپۍ راکې او که په دې سات نه کې مثال تور دی کې موږ ټایم درکونو 10000 ټایم راکو لکه مثال سبا ټایم رال راکې دغه ټایم غتال راکې نو بیا موږ تاسو 10000 روپۍ اخلو نو سر لکه داسې واردات او داسې ظلم او داسې زیاتې او باغې کې زب خپل ماشوم حق د پاره زب پیسې هم ډکوما یو روپۍ د هده حرامه کې روپۍ مې پیرا سره نشته زما تاسو سوي سر چې زغ په پیمپر د پاره بای کله د چان او غواړم کله یي جو خدا کنه نو زغ خپل زنانته مې بیگاوي چې بدغه ټوټه وردا چې زمانه یو سور دې د قشن ته کور کې تیر کړی ماشوم سر د قشن ته کور کې تیر کړی ټول شپه په دې شپه نشته په 26 تاریخ باندې دا واردات شوی د 26 نواله د نن ورځې پوری دا شپه نشته چې د ما ماشوم ګنټه یو نیمه ګنټه به وشه کیږي نه او جاړي یو आवाज وکي دا غسه به وشه شي بیا داسې تبي چې کله سر لزو کله خپل لزو چل نه درځي چلی رااله نه راځي چې چل وکم سر څنګه زویا کم زه خوګي بچي کم زه خوګي جلوا وای جلوا بچي موبایل نمبر دراتو وای 0345 2161927 دا هسته رحمان د کوهستان سره تعلق لري د تیر کوهستان سره زما د دې سیستم نه نفرت د مخ کې نه دی چونکی زموږ سره کار دی خو دا ادارې جوړوي چې دا به ریلیف ورکوي داسې سیټیزن لکم چې ټیکس ورکوي خو دا ټیکس په پیسو باندې چلیدونکي هغه ادارې چې دي نو په هغې کې زناور ناستی هلته وحشیان ناستی چې هغوی ته د احسانیت صفته نشته هغې ته د دونه بچې چې دی نو د هغې هغه درد ورته نه ښکاري نوره خو لرې خبره ده ستا هغه آر یو سیس چې دی خو ډېره زیاته لرې خبره ده خو چې دومره بچی په وینو کې لت پتاله درشي هسپتال ته او په اسپیټال کې هغه 15 غنټه او 6 غنټه داسې پرته وي لکه شانت انسانیت خو پکار دی بیا هغه پریس کلب والے ته ویم هغه غټ غټ جرنالیسټ ته ویم چې تال درځینو ارجنټ کې 15000 روپۍ او چې زه د ټایم در کوم بیا 10000 روپۍ په دا ټایم کې چې بیا داسې نوجوان داسې مایک راوالي نو بیا هغه ته وی دا روپۍ وال مایک دی د روپۍ وال مایک زور د هغه چاته پته لګي د چا سره چې ظلم وشي چا سره چې زیاتی وشي دا سیده جی چې د دې لار دا خبرې کوم مونږ ووري دي نو یقینو ساته شرم راځي او دا راته محسوسي کی چې مونږ یو دومره به حس معاشره کیو چې دلته کې د انصاف د پاره به ته جاړي د انصاف د پاره به ته خلکو سره جګړه کوي د انصاف د پاره به ته پیسې ورکې بیا به ته انصاف ملاويږي زه د هغه حکمرانانو هغه کوم چې لګیا دي د خپل د اقتدار د پاره جنگ کوي کدی کې لګ احساس وي او دیدا سي قانون سازي کړي وي چې نن دا کم ماشومې سره درې کالو ماشومې سره زیاتی کیږي نو د دې نمخ کې هم دا سړی چې دی نو سره ځان لګي کنه په اورس کې 50 بل ځان د پر پاس کوي خو ځان د پر لګي د خپل بچو د پر بالکل جی ځان د پر لګي د کزویم کو دغه سړی ته سزا ملو شي او د ته سزا سم ملو شي نو دا به د عبرت نه خو دا د چا به دا
قدرت نه کېدو چې هغه د چا ماشومې ته برم کتلې وي. قاضیان یو مارډ رول دی چې لکه مطلب یو کس ته هغه ریف کړی دی او 15 میاشتې پس هغه راباسي او په دویم ورځ داسې کار بیا کوي. بالکل د ټولو ما تاسو ته دی کې د ټولو سوسایټي رول دی. زمونږ زیات رول په دې چې مونږ به حصې یو مونږ را پاسو نه مونږ د خپل حق ته پوس نه کوو ځکه چې مونږ به حصه خلک یو او بیا به حصه حکمرانان دي او به حصه قاضیان دي دا ټوله معاشره به حصه ده. دلته کې یقین وساته دا پاکستان چې دا خلک روان دي دا اسې نه دي روان. دا د مستانه نه دی روان خدام د دې د عزت بچکولو د پاره او د غربت د لاسه او د دې بدمنه د لاسه روان دي. انټرنیشنل هیومن رائټ د سړک کم قانوني کاروي دی له وتاو سپورټ ورکوي پان سپورټ ډاکټر نه د موجوده وی هغه تل د مری ته د اسسټنټ د گواہی پاره باندې ورکي او هغه چې ما سره خو اختیارات نشته د هغه خلاف سه اکشنز او کوم پریس کلب چې ورته ویل چې مال 10-15000 روپیه دغه د پاره بس میسج وی سره سره یې رجی داسې خبره ده مونږ خو دین چې فارغ شونو ان شاء الله مونږ ورزو هاسپټل تل ته ام اس سره کینو دا ټوله خبره و سره مونږ ډیسکس کوو چې یره دا خو تاسو دلته کې د ګورنمنت د تنخواګانې د غریب مل د ټیکس د پیسو نه د دومره مراد چې اله تاسو خو د دې ورځې د پاره لې چې په چا تکلیف راشي چا ته مسله جوړ شي تاسو ولته کې موجود دی او بیا اگر ازي او غجاړي هغه د 2 د 8 9 ول 2 بجه پورې هغه ته بیڈ نه ملاويږي هغه ته ریلیف نه ملاويږي هغه ما شوم په تکلیف کې ده تاسو سره مزدور دی لمبای جی بالکل دی ما سره چوکیدار دلل ته نایټ ډیوټي کوي نایټ ډیوټي کوي جی ما شوم چې راوستا بیا وسر ته اسپیټال ته لاړ جی البته چې سوشو هغه راته ته هم بیان البته دا سوشو مونږ تقریبا 8 بجې ایم سی ته تللې وکړه ایم نه جنا ډی اس کیو ته تللې او 8 بجې مونږ لاړو او د 8 بجو نه والا تر د شپې تر د 2 بجو پورې مونږ لکه د سپو په شان ته کې مونډي والی زمونږ هیڅ څه پرسانه حال نو ټیک شو تر دونه پورې چې لکه د شپې په یوه نیمه بجا ما د ایم اس ایف جاوید اقبال صاحب ته فون وکړو نه یو پیره په غلطه کې زما فون چت کو او چې څنګه ورته د خبرې د نویت پته ولګېد د مسلې پته ورته ولګېد دا غینه والا تر د 3 بجو پورې د شپې جاوید اقبال صاحب زما نمبر نه لوچت کړی چا یا سدی یا سنه یره کم از کم 15-20 رنګونه ما په دغه لک سات کې جاوید اقبال صاحب ته کړی دی خو هغه چې کم دینو لکه هیڅ ریسپانس مال نه درا کړی ډیوټي د چا وا ڈیوٹی محفوظ شفیع آئی تھنک محفوظ شفیع ریلیٹڈ ڈاکٹر ہوا خو هغه و نه پم وکا حالا یو اسسٹنٹ جی مشو هغه په ډیوټي باندې مامور و او هغه په خپل نه باغی مری کی چکر واخل اسسٹنٹ دی خو وی چیرې دا زما د لیول کار نه دی دا زما د لیول کار نه دی لحاظ لکه زه هیڅ قسمه سو دغه نشم کوله بس دا غ سر سر ټیکس چې کم دا غوي سم دغه یغه وکاو او دغه نه با چې کم دنه لکه هیڅ سم نه زه به دا ویم چې زما نوران دی جنم خان خبر وکړه هغه ماشوم د سواد دغه واقع بیان کړه نو زه به دا ویم چې دا هم وفات شي ونه خبره چې دا هم وفات شي ونه خبره ولکه کم اس کم نن دا ماشوم چې کم دن ولکه دا به دا سه بنه دغه کې دا کنه نو مسلمانۍ دا زه خو دې خلکو ته حیران یم دا یو یو ټیم د قیامت ته خو ول ناراضي هغه الله ته به تر پته ده شپه دې چې وسره تیر کړه سار دې پریس کلب ته دې بوتل ولته څه چلو شو پریس کلب کې چې ما تاسو کو پریس کلب ولما ته وی چې زمونږ نارمل پیس 10000 روپے دی او ارجن پیس چې کم دی هغه 15000 روپے دی د ارجن مقصد دا چې لکه زه به تاسو لګې انټرټیم در کوم ګنټه پس پته راځي استاله بچ کم دن له هر ستا ته تیار ملاويږي نو لکه زه بندنه په پاکستان کې په خپل ملک کې په انصاف ځان له پیسو باندې اخلم افسوس خبره ده څوک چې دغه په شان غریب یغه ته انصاف نه مې نه چې نه هغه ماشوم سره هغه غریب سره جی د ماشومې د پیمپر پیسې نشته په پیمپر کې ورته کپلای خېدا ابا 10000 روپے جی د کم زنه ورکې ماشوم دا هغه ول علاج نه کیده د بروپین سیرپ کار دی آیا ولې د دې تبه د دې ټمپریچر د دې سم معمولې غون ته کیږي خو شوی چې دی ول بروپین سیرپ ورکو غوځي بس کور کې کینم د رور می خبره وکړه د شپنه لګړې په هسپتال کې د 4 غنټې په هسپتال کې تیرې کړې هغه پرې خودو نه په هسپتال کې ایم ایس ماته بخپل فون کو ماته جاوید اقبال صاحب چې تاسو ما شوم ډیک ته زه حیران شوم چې ما شوم څنګه ډیک تا او تاسو زه هم پولیس ته رپورټ والا کو 25 تاریخ کو شو نن 3 تاریخ ته تقریبا 8 9 ورځې وشو په 8 9 ورځو کې میډیکل رپورټ د دې ما شوم بیان نه غچې لکه په هغه حساب باندې ججان صاحبان چې کم دینو لکه هغه ملزم لا سزا ورکي تاسو دا کته شي دا جلوا بچي د دې د پلار دومره کمزور دي چې دا تاسو کته شي دا پیمپر دي پیمپر نه لاندې دا چې دا نو کپڑا دي ماشومې ته د دې نو اوسم بلیډینګ کیږي د دې عمر 3 کال دي 24 کروڑ مړی چې دی په دې وطن کې اوسېږي 4 کروڑ مړی پښتانه په دې وطن کې اوسېږي مړ تاسو به اواز چت کې چې مړ 15 کال زمون چې دا 15000 کال چې دینو هغه زمون تاریخ دې
دي ستا په دغه تاریخ دي نالت وي ستا په دغه پختو دي نالت وي چې بریتونه تاو کې دغه راول ده خو د پختنو وطن دي ستا په دغه پختو باندې ز شرک د اسمان نه راچوم چې داسې بچي سره ظلم کیږي داسې بچي سره زیاتی کیږي او دغه پلار چې په سپیټال کې تل د خپل بچي د پاره ویر کی هغه پرس کلب ته ورزي ولته 15000 روپیه دغه کیږي دا خو ارجنټ پیس دي بس تاسو نن دا غم دی زم د نخمر د خلاص مر د چې په دې کیس کې نوال شوی ما منډه ترل شپاره سونه د جیس کار پر شپاره سونه ام پی ګان ګور نشته وزیران نشته سرکار نشته سر پولیس و سره سی هلپ کړی دی پولیسو اغي امیجیټلی اکشن غشته دی خو د سپټال نه مونږ مې شو د ډاکټرانو نه لکه نن سبا چې یو سړی په لار زی ورو غرزی کنه نام اپ ته بیت پوتیا ټریټمنټ کې خپل ماته لاس ماته داخله ګرمه ده راتونه غټ ظلم شوی ذاتی شوی د ریپ شوی د ګنره ریپ دا و چې د یو غټ سړی سره داس وشي کنه یو غټ لیډیز سره دا مې شامل ته بیا پرته یا او دا درې کلو مشوم سره دا رپ شوی ذاتی شوی دي زخمونه دي د دې په نور شل مسلې دي دا خبره په کول نن په میډیا باندې او وې دا برپین مالو دا سیر په دا دا کاوه دا زمون انسانیت دي دا زمون مشره ده دا زمون قانون دا دا زمون سټیټ دي دا زمون د سټیټ زموري ده دا زمون د ډاکټرانو خو زب په زب په وتیر سه پس ګرځما تاتونو کټ کټ بنگلیش دی دلته پدې کې ډاکټر نه مې سم دي ته موږ شپاره څه کوچ تر شم سره هلپ وکا زما بچی مری دونه دا دا دغه شوی دي چې څنګه پولیس اکشن واخ دا دلم پکارو وا چې دین پوری اکشن اخته وي چې دا خو به یو ظلم ذاتی دی مشر انساني همدردی ده په خو دا ډاکټری عبادت ونه سبا کاروبار دی پېښه ده خو چې وردی بس پیسې چې وځي پیسې نن هم ورو لسه مور زما له خوب نه د شپې نه راځي دی ماته د رنګو کې زه سو کوم زه مور چاته دلم نه کوم څه سوک سوک نه نو نن بل می دا یو اپیل دی یو ریکوست مې دی عدلیه ته دی وکیلانو صاحبانو ته چې لکه مهرباني وکړي داسې ظلمونه زیاتېګانې کېږي په دوی مورو ته هغه به روزي لکه مهرباني کوي لکه څه پنشمنټ ولا مقرر کړي چې سزا جزا په کوم ملک کې نه کنه په کوم سیستم کې نه ته دا قسمه کاتی به کېږي او دا ظلم زیاتی به کېږي دا پرسکرایبون دا خو څه د واده د خوشحالۍ کار نه وه دا خو د یو غم خبره وه دې کې به زه 1000 روپۍ ارنج کوم زه به چندې کوم زه به تاسو له ما څه پیسې درکړي چې تاسو ما دلته راوستئ یو غریب سره هلپ کوري نه به پیسې درنه پیدا کړي ما تر مردان پرس کلب نه یا د نورو ادارو نه چې څوک مایوسه شوی دی د انټرنیشنل هیومن رایټ د ریجن آفس چې دی صدر تانې ته مخامخ د شبکې انکیری د پاسه خار یو داسې مظلوم سره به ولاړ وي او چاته چې داسې مسله وي نو زموږ دروازې هغوی ته کولو دي هغوی هلته راتلی شي او خپل دوک خپل درد چې دی نو هغه دغه پښتنو دغه ادارو ته ایښودی شي او انشاءالله هغه به هلته یو روپۍ هم چې دی نو هغه به تاسو څوک ډیمانډ نه کوي چې یو روپۍ راکړه چې په ارجنټ کې او په لیټ کې چې ستا دا کار وکړم دغه پښتانه لور کړو چې ادیګي او ننګو پښتو لري نو پښتنو ساسو یو بچی سره یو درې کلنې بچی سره ریپ شوی دی زیاتې وسره شوی دی چې اوس هم هغه د مرګي په حالت باندې پرته ده اوس خو تاسو سره ټایم دی چې سترګې کولو کې او راپاسې لګ ادرېږي داسې به سبا ستاسو بچو سره کیږي ځکه چې کدا الوی خپل بچی چې ستاسو بچی چې نه بس کولته نه لاړ شي نو مدرسې ته نه لاړ شي او نه بدن دکان ته لاړ شي نو به د شانتي محلې ته خپل هغه پونې ته چې هغه باندې شروع وته دا سلسله ستاسو کور ته هم در روانه دغه پیغام چې دی نو دا ستا د عدلیه د پاره هم دی زه قاضي ته ویم چې قاضي صاحب ولې دغه زناور یا دغه اژدها یا دغه خامستانه واپس ولې بارته روزي چې داسې بچی چې دی هغه د دوی بار بار ښکار کیږي وکلا برادري له یقینا دا چې دا ملک کې د دوی خوم ډېر غټ کنټریبیوشن دی یو غټ حصه ده د دې په دې آئین کې خو زه دغه وکلا ته ویم چې کله داسې کیس وشي کله یو بچی سر ریپ وشي نو کم از کم تاسو د هغې نه بایکاټ کوئ زه چې سار وتم نو په کال 2018 کې د اسما یو کیس شي او د هغې پلار راته وژړل چې زه به اوس هایکورټ ته هایکورټ پیس چې دی نو هغه 2.5 لک روپۍ دی د خپل بچی دپاره اوس هلته انصاف غواړم یو پلار جړه ما نه اورېدلی چې بل پلار لاړم چې هغې سره یو ژوندی مړی په هغې کې نیولې دی د ده هغه زناور هغه د چا د وجې را خلاصېږي هغه هم د دغه وکیل د وجې را خلاصېږي څوک چې دغه کیس لړوي پر ورځ د قیامت په هم د دې تپوس کیږي او مشهور کول دی چې د کفر نظام چلېدی شي خو د ظلم نظام نه شي چلېدی نو ډېر زر ده کو دا سلسله همدکه شانتې روانې د کاڼو باران ته انتظار کوي چې هغې په تاسو به د کاڼو باران کیږي.